بسم الله الرحمن الرحیم رازونو زمونږ استاد موضوع دا چې هاو ټو ډیزاین ا سټوډنټ کارت یا هر یو امپلوي کارت ورته ویلې شي دا هم په دې جوړول شو سټوډنټ اور امپلوي هاو ټو ډیزاین سټوډنټ ان امپلوي کارت ان مایکروسافټ ورډ څنګه ډیزاین کیږي مثال سمپل ورې شو دلته مایکروسافټ ورډ ته مایکروسافټ ورډ موږ او تاسو اوپن دي د پاره باول موږ او تاسو ټیکس باکس واخلو ټیکس باکس هم ویل چې څه د پاره استعمالېږي مثال تر ازو ګوره سمپل یو ټیکس باکس هم یو ډاکومنټ ورو دي کې یو ټیکس باکس ډرګ کو رازو انزرټ ته دلته انزرټ کې مونږ او تاسو ټیکس باکس ویل چې ټیکس باکس کې سم موضوعات دي او ټول مونږ او تاسو دلته ویل دلته مثال ټیکس انزرټ ته راغو ټیکس باکس باندې با کلیک کو دلته او وابل او ډرا ټیکس باکس په یو دانه والو دلته په ډرا ټیکس باکس کلیک کو یو ټیکس باکس په لري ډول تاسو کو ډرېګ کو مثال دا چې د کارت اندازه چې څومره وی هغه عمره باندې اندازالې ډیماند دي چې څومره ارته وکړو چې سټوډنټ کارت اندازه سو انچ وي څومره وی استا خو خاله مثال دی چې موږ او تاسو ګوره سیمپل یو سټوډنټ کارت ما یو پیغام واغستلو دی چې اول ګوره ټیکس ترته لیکم به ډیزاین هر څه برابر وو مثال ترازو لیکو مثال پاس الحرمین سټوډنټ ریکارد سټوډنټ کارت شو صحیح شو دلته دا غوملې کولو به دلته موږ او تاسو چې اکثره کارتونه ګورو کارتون کې دلته لیکل شوی آی ډی نمبر خپل څه ته وایي اساس نمبر ته چې مثال دا شاګرد آی ډی نمبر سره دلته په کارت کې څه لیکل کیږي آی ډی نمبر لیکل کیږي بیا دلته راځي عکس اخلي مثال ته یو شیپ والی شیپ د پاره دلته څه والی د عکس د پاره یو شیپ دلته سمپل څه کی دی ځکه ډرېک کی او مینز ورته سپین ورکی او د شیپ ته چې دا کوم عکس د پاره کوم ځای غسته دا ورته څه اوټلاین لږ ورته سایز دا اوټلاین ورته لږ زیات کی صحیح شو لږ په دې ډول او تورې واخلئ دلته توره لاندې به لیکل شوي اکثره ځایونو کې پکچر یا عکس دی د دې شیپ په مینځ کې دلته مثال موږ او تاسو بدلته ولیکو چې پکچر مثال ته پکچر وسلیږي دلته به پکچر لګي دلته ورته پکچر لیکو بیا دلته هم چې دا ولیکو دلته راځو انټر کوو مثال په توره دلته لفټ خوانه شروع کوو لږ دا لیکل را مخکې کوو دلته لیکو نیم لیکو مثال نیم او ډبل سیمی کالم او شفټ منفی علامه نیسو په دې ډول دلته ورته یو خانه اچو بیا لیکو مثال په توره فادر نیم دلته لیکو فادر نیم ډبل سیمی کالم او دغسې یو خط بلم کشو بیا دلته راځو مثال لیکو کلاس دلته لیکو او په دې ډول دا کلاس هم همداسې خط ورته کشو او دلته لاندې ورته بیا لیکو ایډرس چې شی دی ایڈریس مثال د شاګرد ایڈریس چې کارت ورک شي ایڈریس په دلته ولیکو او دلته به ولیکو موبایل نمبر په دې ډول دا مثال ته ولیکل شو د اکثر عکسونو لاندې به هم لیدلې دلته لیکلي مثال ډایرکټر ساین یا پرنسپل دلته ورې شو موږ او تاسو به ولیکو ډایرکټر ساین د پاره به مثال دغلته ګورې دا به پاک کړو دیزې کې به دا کنټرول ایل به ووهو دیزې نو دا لیکل به لږ شاته کړو دغلته مثال دا کرسر راولو دیز کې او دلته ورته ولیکو ډایرکټر ساين او دا لیکل ودی سره واپس کو برابر ولیکو دلته ګور اکثره مخکې د شاده دا په دې ډول سره برابر کوي چې ډیزاین صحیح راشي دا هم دغه سم مخکې کوي چې ډیزاین صحیح راشي دلته اکثره به ملیدلې به چې مثال لیکل شوی اډرس د مکتب اډرس لیکل شوی دې لپاره مثال مونږ او تاسو سمپل یو ټیکس باکس اخلو دلته لیکو ټیکس باکس هم واغستل دلته لیکو مثال اډرس ورته لیکو مثال ارزان قیمت دی ورته لیکو مثال په توره ارزان قیمت کابل افغانستان دلته د موبایل نمبر د سکول موبایل نمبر لیکل شوی دی دغسې ډول باندې مثال چې څه نمبر وي کنټرولي سینټر ګوره اوس دلته موږ او تاسو ډیزاین جوړ کړو هر دا ډیزاین جوړ کړو ستاسو کار دی فارمیټ ورته کوم رقم سټایل دی عنوان ته ورکوئ دلته راشئ وټ آرټ سټایل ته راشئ دا سټایلونه دي ښه آی ډي نمبر ته مثال کوم رقم سټایل ورکړئ بولډ کا دغسې مثال یو سټایل ورته کلر ورته ورکړئ
هر کلر چې ورکې دي نه ورکولې شي. مثال ترېشه ټیکس کلر ترېشه یو رنگ ورته انتخاب کا. هم د سیدا ټیکس باکس دا نیم فادر نیم دا هم تاسو کنټرول بي بولډ کړئ. دې ته خپل یو کلر ورکولې شي. مثال بلو کلر ورکوي یا هر کلر چې ورته انتخاب کړی دا سې کلر ورته ورکړي. بیا دلته پکچر دی. مثال پکچر د پاره خو دا ایریا شو دا ټیکس باکس دی. شیپ ترېشه مثال په تور دته یو کلر ورکه شیپ فیل ترېشه مثال دا کلر دی ورته انتخاب کړو. بلو کلر یا داسې بلو کلر ورته انتخاب کړ. ټیکس ته مثال یو کلر ورکېدل ترېشه ټیکس ته زیړ کلر واړه چې زیړ وي له صحیح ښکاري زیړ کلر ورته واړه کنټرول کې بولډ یې کړ. دلته ګورئ اوس پاتې شو د شیپ بیک ګراوند استا خو دا چې څه کلر ورکې نه ورکې. لوګو پاتې شو دلته باید لوګو وي کنه. نو انزرټ ترېشه دلته سمپل یو شیپ واخلئ یو شیپ دلته انزرټ کړئ. دلته مثال دا د معارف لو دلته یو خوا د معارف لوګو راولي یو خوا د مکتب لوګو. مثال ته موږ او تاسو غواړو د معارف لوګو راولو او دې خوا ته بره شو دلته به کومه کنټرول بټن نیسئ د همدې نه سې کاپي وباسئ. دلته به د مکتب لوګو راولو. دلته ریشه ورته انتخاب شی فلټر ریشه پکچر باندې کلک کا ورک آف لائن. مثال ریشه ډی ډرایو ته الحرمین معلومات دلته دا والا د سکول لوګو شو. دلته کومه لوګو مثال د مکتب لوګو د معارف لوګو. دلته ریشه ورک آف لائن دا والا د معارف لوګو شو. صحیح شو آؤټلاین د دې عکس نه ختمه شیپ آؤټلاین ترېشه نو آؤټلاین دا انتخاب کا. دلته مریشه نو آؤټلاین داسې اوس ګوره دي دا بیک ګراوند ورکوي. بیک ګراوند کلر د چیپ ستاسو لاس کې دی. کوم ډیزاین کلر چې ورکوي دیز نه ورته انتخاب کوي بس هماغه ډیزاین کې بس شي ری به شي. اکثره خلک لوګو هم راولي. مثال ګور دلته شیپ فیل ترېشه دلته ګریډینس واخله. ګریډینس کې مثال والا دغسې یو سټایل والا او دلته ریشه مور ګریډینس ترېشه ګریډینس کې مور ګریډینس والا. دلته ورته بیک ګراوند خپل دوه درې رنګه برابر اولی شي. مثال اول رنگ دې سوي مثال په تول اول رنگ دې تور شي. دویم رنگ دې مثال دغسې دویم رنگ دې سوي مثال دویم رنگ دې په دې ډول شي. دریم رنگ دې سوي دریم رنگ دې مثال په تور په دې ډول شي په دغه ډول. وګوره دا یو سټوډنټ کار شو. دا څنګه پل څه کوي پرنټ کولی شي یا په هر ډول چې غواړي چاپولی شي. دغسې مثال هر رقم بیا ډیزاین اوس دلته دا یو رنگ پکې ډېر خیره غوندې ښکاري. ګریډینس ترېشه دا سټایل نه دی. ګریډینس په دې ډول غواړي په دې ډول په دې ډول یې غواړي. دکې به دا یو ګریډینس کم کړو لکه چلته لیکل وره دغه ګریډینس به ختم کړو د په ځای بل کلر والو. مثال زیړه دغسې ورته زیړ والی یا هر یو کلر چلی په دې ډول یې ورته انتخاب کړي. په دې ډول هم سټوډنټ کارډ جوړیږي. همداسې د دې نه څو کاپیان هم بیا ایستلی شئ په یو ورکه چې درې څلور کاپي شي. مثال دلته اوس پر کلاړو کې درته په یو ورکه چاپولو. دلته مثال په دې ډول هم اکثره خلک سټوډنټ کارډ جوړوي. دلته ریشه او شیپ ټیکس باکس والی په دې ډول لیدلې به مې. مثال ته ریشه ولیکي الحرمین پرایویټ های سکول کنټرول اے لکه سایز وړکیا کې کنټرول بی کې. دلته ریشي مثال واخلی عکس شیپ ترېشه دلته ایکس پاره زه واخلی. دلته لاندې ورته ریشي ولیکي مثال انټرو. دلته دلته ورته ولیکي نیم په دې ډولم جوړیږي. دلته ورته ولیکه فادر نیم. فادر نیم ورته ولیکه په دې ډول. همداسې دلته ریشه ورته ولیکه کلاس دا والله کلاس شو. دلته ورته ولیکه ایډرس دا والا ایڈریس شو. او دلته ورته ولیکه موبایل نمبر. موبایل نمبر په دې ډول ورته موبایل نمبر ولیکه دغسې. دا انتخاب کا ګوره دا ټیکس په لږ انتخاب کې دیز نه به دا ټیکس انتخاب کوي. سایز به لږ وړکې کوي په دې ډول دا ورته منظم کوي. په دې ډول هم سټوډنټ کارډ جوړیږي. پکچر اکثره په خپل لګي داسې نه چې تا ټایپ کمپیوټرایز او پی وی سي کارټونه چې دغه کې د کمپیوټرایز سکین کیږي او چې کوم دا کاغذي مثال امضا هر څه په کیک لیکل په قلم کې هغه لپاره به پکچر ته تاسو خپل ځای پرېږدئ. په دې ډول هم جوړیږي. نو ډیزاین فارمیټ دی ستاسو کار دی چې څنګه جوړوئ په دې ډول جوړیږي. صحیح ده. څه مشکل شته دغسې